پښتو میوزیک راوستو ورسره مې اردو انټروډوس کړه دا یو ډېر غټ فرق رالو او ډېر زیات خلکو خوښ کړو اتن میوزیک ما اردو ته واړولو نو دا شی ویورز ډېر خوښ کړو دا لای او سنگینګ چې کنه لګران کرنو وی لائف ڈیر گراندے ساسو مخامخ دے جی جی بالکل کافی ما لائیو وکڑو ڈیر خا شکر دے پرفارمنس لاڑو نو بس لائیو آرٹسٹان شتام نہ جی ڈیر کم دی پاکستان کے سمجھ جی گورو کم سندر وے ماشاءاللہ چکن دین او فارو تہ ہی جی دا تی نورمل کر تمو خیا چل یار خبر راستا چے مونگ ہم ڈیر بس میں نتو نہ کڑی دی بخپل وقتنوں کے ما خو مطلب مردان تر غلیم دسی یو دوزل خدا سے انٹریکشن میں دخل کو سره نه دی شوی پرفارمنس ما چې نن وکړل دور ایجوکیټډ او دور خپل یو سیټی پراپر کنه نو دلته خو ډیر ډیر خوند راکړو بلکې آی ویش چې زبیا راشم او پرفارم وکړم مردان یانه دغه دی ګرانو کتون کو او چې ما سره کم سندرغړ نه سي د استر مختار نه د پښتو ژبې نام تو سندرغړ دی تاسو به ویني او سندر چې کدی ملن کې چلیږي رازے خبر تر وسرکو کم چلا ایکسپو سٹارٹ شوی دنه فرانس تو شو پیګ دی هم راغلو سنگ کې پکو کو السلام علیکم جی وعلیکم السلام سنگ ته خی خی جی برابر روغ جو سمو جی ګورو کم سندر وای ماشاءالله چې کندن او فارو ته هی جی دا تی نورمل ګرته مخه چل یار خبر راستا چې مونږ هم ډېر بس مهنتونه کړې دي په خپل وختونو کې نو بس اوس 10-12 سالو شو په دې فیلډ کې اوس اندازه وشو چې کوم په میوزیک کې د ننه کوم لیول جونرا بتا انٹروڈیوس کرے جونرا مطلب چھ دکم میوزک سٹائل بدل اور پیغے کے اردو چکلا تھا انٹر کے ماں پختو میوزک را وستو ور سرا میں اردو انٹروڈیوس کرا دا یو ڈیر غٹ فرق را لو اور ڈیر زیاد خلکو خواہ کرو اتن میوزک ماں اردو تاوڑا ولو نو دا شیا ویورز ڈیر خواہ کرو لائے او سنگن چکنی لگران کرنو بھی لائف ڈیر گراندے ساسو مخامخ دے جی جی بالکل کافی ما لائیو وکڑو ڈیر خا شکر دے پرفارمنس لاڑو نو بس لائیو آرٹسٹان شتام نہ جی ڈیر کم دی پاکستان کے نو چ سوک دی ہم دے گے ہم ماشاء اللہ ایگے لیول قدر خنشتا پاکستان کے خلقہ ماشاء اللہ بیا ہم خدی گزارا کئی ایکسپو تراغل ایکسپو حوالہ بن سو وینا سنگ خوش مردان تا جی زما فرسٹ پرفارمنس تھا نو ڈاؤٹ دے کے شک نشتا اور ڈیر خستہ خلق ڈیر کھلی نوال خلق دی اللہ تاستا ہمیشہ نور ہم توفیق در کی دورہ خیستہ خیستہ ایکسپو راوستلو اور ما خو مطلب مردان ترا غلیم دا سی یو دوازل خدا سے انٹریکشن میں دخل کو سرہ ندے شوی پرفارمنس ما چھے ننو قتل دورہ ایجوکیٹڈ و دورہ خلی یو سٹی پراپر کا نا نو دلتا خو دیر دیر خون دے راکڑو بلکہ آئی ویش چھے زب یار آشم و پرفارمو کا مردان یانا دا پارا نیم سرہ روان دیگرین دیر روان 14 اگست ہم سویر دیکھا نا سر 16 اگست ان شاء اللہ کا زندگی ہوا پہاڑوں کی قسم زما یو ڈیرا فیمس گانا ہوا دیکھے سیکنڈ پارٹ پر 16 اگست ریلیز کے گی اور ڈیرا گھٹا سانگ ویڈیو میں کڑے دا نو امید دے چھ ویورز وا خوخی گے ڈیرا مہر کے ور کول غوڑے خپل مینا والو تا مینا والو تا بس دا ول غوڑم چھ آرٹسٹ چھ کما دا کنا آرٹسٹ ساد استا سودا داد نہ بغیر زیرو دے نو ضرور کمی بیشی ما کوي چې کله دې در تراشی د کوم زینا هم د کوم ملک نام نو تاسو هم داد ورکه او دې همیشه اپریشیټ کوي ولې چې په دې پرفارمنس شاته یو ډېر غټ مهنت دی 12 13 سالو نو هغه شی تاسو ضرور اپریشیټ کوي شیرز به د شند بار کې یو خبر نیمو کې بیا به ان شاء الله وینډو یره زب دا ویم کنه زه 15 سال له پیژنم یو دا یو ډېر خوش مزاج یو خو فرندلی لکه صرف سنگر نه یو ډېر ښه انسان دی او دی پښتو دی ریپ سانگ چې دی اغم دی انټروډوس کړو دا پښتو اردو مکس چې کوم کانسپټ ته هم دی راوسته د غانو له لکه اردو لکه دا بدا ته ویم چې لایو پرفارمنس بالکل ډېر خلک نشي کولی خو سنگران نشي کولی او دی لایو پرفارمنس ډېر خکې بل دا چې کوم دی مطلب دا ریپ کوم اردو پختو کې د ورشپ چې دواړه دي پښتانم دي او اردو سپیکینګ دي نو مطلب دا د بشان سنگر بالکل سو کم نشته ما فرست سونګ چې کومه ډیره فیمس واه سه کومه زما ډیره غاړې تم چلے آو پہاڑو کی قسم چا چا بار وی دلی دا گانا لکشور پکار دے دے گانے لسا لاپی پکار دے بابا زتونو مردانیا نتا ڈالے گاؤں جی دیرا مانا مانا Oh
تاسو پښتو ون نیوز کتلی شئ نیخ پنیغه د یوټیوب پلارا پښتو ون نیوز فالو کولی شئ په فیسبوک او ټیک ټاک باندې.